دیلا بادشاہ نو پلار شاه جهان بادشاہ چې هغه وفات شو نو داغه نه وروسته د یو بل ورونو دارای نوم او د اورنګزیب نوم د دې دواړو په هغه تخت باندې خامخا سیاسي اختلافات راغلل او په کارونو کې د دوی ورونو پلار په تخت باندې په تاج باندې او په بادشاہي باندې جګړه راشي دلته خلک پردي یو بل سره جګړې کوي نو کاغورونو کې نو څه چل په کار خو نه ده خو دي کې د دواړو ورونو یو قسمه جګړه راغله څوک چا سره شو څوک چا سره شو دارا ته چا وویل یاره په دې دلی نه بهر په یو ځای کې په یو میره کې په یو ځای کې یو بزرګ ناست دی کال ته ورشه او هغه نه دعا واخله در دعا به درته وکړي بس دارا داسې لاړو لکه دا اوس چې سیاسیان څنګه د علماو خواته دي بعضې سیاسیان صرف په خاص وخت کې د دعاګانو لپاره هم چې نورو سره بل څه ورشي نو علماو سره دعا لره شي وی دعا راته وکړئ دارا هم لاړو یوټونو ته ودرېږم دعا راته وکړه لاړو وی صاحبه زه خو چې څنګه ورښکاره شو نو هغه بزرګ ورته وکتل وی ته دارا یې ویا وی څله دې ولې راغلې څله تکلیف دې ولې د شاهجهان بادشاه زوی دارا ورته وی صاحبه تاسو خواله راغلم دعا راته وکړئ او چې دا تخت ماته میلاو شي بزرګ ورته وی ته راځه ما خوا کې کښېنه وی بل جي تاسو ته مخامخ کښېنم وی نه ما سره په دې جانماز کښېنه په دې مصله یاره صاحب داسې نشم کولی دا ډېر ماته بې ادبي ښکاري وی کښېنه د خدای بنده بس وی نه جي نشم کولی بس وی دې وی صحیح یم زه وی دعا وکړه الله تعالی چې کومه کې خیر وي هغه وکړي خو بس خاموشه یو څو ټکي دعا یې وکړه هغه یې رخصت کړو اورنګزیب عالمګیر ته خو چا ویلي وو خو هغه نیک سړی و هغه ته هم پته ولګېده چې یاره هغه بزرګ خواته خو تلل پکار دی دعا به ترې واخلم دی هغه بزرګ خواته راغی اورنګزیب عالمګیر دی چې رادننه شي هغه ورته اکه شان غږ وکړو وی راغلی وی راځه ما خوا کې دې مصله باندې کښېنه نو بس اورنګزیب عالمګیر راغی او هغه سره په هغه مصله کښېناست بزرګ ورته وکتل وی رور خو دې خود په دې خبرو نه پوهېدو وی ته خو داسې ما سره زر کښېناستې دې مصله باندې وی صاحب اورېدلي مې دي چې د بزرګانو خبرو کې څه خیر وي نو چې تاسو وایئ دلته کښېنه نو د دې نه انکار کول ما ته بې ادبي ښکاري الامر فوق الادب اورنګزیب عالمګیر نقشبندي وښه د نقشبندي سلسلې سره تعلق د چا موریدو الله اکبر الحمدلله زمونږ داسې فقیران بزرګان او مشایخ تیر شوي دي چې د ملکونو بادشاهان به د هغوی خلفا او مریدان پاتې شوي دي اورنګزیب عالمګیر به د خواجه سیف الدین رحمت الله علیه تاسو زمونږ د سلسله کې وګورئ لږ بره دی لږ د مرزا مظهر جانی جانان رحمت الله علیه نه بره نور محمد بدایونی صاحب رحمت الله علیه بیا د هغوی نه بره سیف الدین صاحب خواجه معصوم صاحب او خواجه مجدد الفسانی رحمت الله علیه دا د حضرت مجدد الفسانی رحمت الله علیه لوسی و اورنګزیب عالمګیر د ده مرید پاتې شو او باقاعده به ده سره و د دې باندې یو کتاب ما کتلی دی عجیب کتاب دی اورنګزیب عالمګیر به باقاعده د خواجه سیف الدین رحمت الله علیه د اسموار نیولی والله اکبر بادشاہ لګي د فقیرانو د اسموار د خدمت لپاره نیسي عبدالرحمن بابا عجیبه شعر ویلی دی زه رحمان هله بادشاه شوم چې ګدا شوم دا خو هله بنده ته بادشاهي میلاویږي چې اول ګدا شي بادشاهي د فقیرانو په دعا شي زه رحمان هله بادشاه شوم چې ګدا شوم دی به ورسره جفت ګرځېدو او مجدد الفسانی رحمت الله علیه زوی خواجه معصوم سے خپل مکتوباتو کې لیکلي دي ابھی الحمدللہ مجھے بالکل اطمینان ہے ہندوستان کی حکومت کا پلڑا بالکل الٹ گیا وہ انقلاب آیا کہ وہ انقلاب کبھی بھی نہیں آیا تھا اس بادشاہ کے بیٹے جس کا نام اکبر بادشاہ تھا
उन्होंने एक वक्त में अपना एक दीन इलाही के नाम से जारी किया था। अल्लाह ने उसके बेटों और नवासों में अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिले नक्शबंदिया के खुद्दाम पैदा किए। चरी निको दूर दावा को दीन इलाही जो करो और नौसू के अल्लाह के नक्शबंदी सिलसिले खादिमान पैदा कर और ब्याह ख्वाजा सैफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह तवे वे दो औरंगजेब आलमगीर के ख्याल ढेर सा था डांड डपटुन को हुए वर्तवाए दार गलत थी और किताब में कतवा किश्तदा खतूत थी। बहरहाल औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह अगा बुजुर्ग सर का मुसला के नास्तो वर्तवी हजरत मा दखल हजरातना चसौरी दी नो दागी पर बिना बांधे अल्लाह रब्बुल इज्जत ताला यो इख्तियार दरकड़े वगदा चिस्ता पर दुआ बांधी बा अल्लाह रब्बुल इज्जत हिंदुस्तान बादशाह जोड़ी ताज मा कही मा सर पदी मुसला के ना अनुमा मुसला तक के नास्तम चमावी रदा हुक्म बदे उमन मौके दुआ दे को अल्लाह में बादशाह की और तभी पाकिस्तान में खलक मशरान बुजुर्गानों विचरा सरकी नास्ते गली गुंदे और तभी वाय मरों दे पुआ नशो अगर एक निदाम मुसला ना माता प्रतारा दा खुद अमानत हिंदुस्तान तख दे जिसो पिके नास्ता अगर बादशाही दा खुद तो मुसला के ना नास्ते हिंदुस्तान पर तख के नास्ते औरंगजेब आलमगीर डी खुयारो पदीर खुशहाल नशो यानी कबल बंदा और बाद अगर मुबारक शे पास शो लेकिन दिन तक कला गैर सरकारी नतीजा राशि खलक दजू की अगर उसको पेल शी बया गैर सरकारी नतीजा होता है ना गैर सरकारी नतीजा वासी और बिल्लो मुबारक है और फिर उसको सरकारी नतीजा के पेल औरंगजेब आलमगीर का गैर सरकारी नतीजा था तो तश्तख बस सके विसाइब तख्त बिरा को ताज माता कल में मिलावेगी बुजुर्ग तवे माता खुतो वाकई ढेर दाना कार्य दे खुद मा तवक्को न सेवान दाना है तो खुदाई और बदकिस्मत है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जमा को दुआ बांधे खुद तख दर को निशी और दर कई को जमा को दुआ के ताज द गुफ्तु और इल्कामात न शे चूंकि बदे दगा अल्लाह रब्बुल इज्जत बबल चाला और के वे सेब वे दूर दर का पता नहीं दा बोले तुम पता ही सोख दे चले चाप दुआ बम अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरा बादशाह की सरकारी तौर सरा वर्तेवी आगा को वे खेम करते वे खुस्ता पर दरबार के स्तास खिदमत के लिए वे अगर अल्लाह वली ने बसल तके को कार लगे बोले वे सीनुम ने वे नु मिसे के चिपला ता तराउ 10 उबकम सरे अचे उम्दा गए औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह खुआफिज कुरान को खादिम बेहुश अगर तौबा चोली अगर बुदा बाबा और दे बाबा खुशहाली दो का जगह ढेर अल्लाह वाला और लड़को ऐसे कहना चाहिए अगर बगैर दो मजदूरैन और बगैर द नौकराइन उजरत नागस्त और दो असी पैसे और कोई अगर नागस्त में दो देर वजह जान सरनी वाले बेजा बस माता तक शोभा चो औरंगजेब आलमगीर बाबा भी लोटा रहा गुजरा रहा गराड़ा और 10 कोलो नूर तलब औरंगजेब आलमगीर पर पटके अगर उसको कभी गमा लेसन ची सुन्नत तरीका दे मालूम क्या खुद लगा मसकई और क्लक पटके अगर उसको की शेष रहमतुल्लाह अलैह पटके मतलब पटले का टोपा है वो पूरा अपना भैया पटके वाले मुंह खुला वक्त वो निशु बोले चाहते हैं सलीके सर पटके निशे वाले मैदारवान जहाँ पे दो वो जो खौफ दे यह खुदा जो दूर राने की ना और शीशे तो उधरेंगे और पटके समय बेचरी समय नौकरी माँ हेज नदारम का में हेज नदारम दस्तार नदारम का में पेच नदारम दाए हुए गम में पटकी वाले सही नहीं करने लगे पटकी दुकान तो गोर मेरा भी शक्ल की तब ये जरा बीफ खुले वाले शिरे और मैरवान जाड़ियों पदेवा जाऊं चे समराने वाले निशी और द्वेम पदेवा जो चीज मंगा निस्बत का नकशबंदी मुबारक दो दोस्त मोहम्मद कंदारी रहमतुल्लाह अलैह सर अब आवाज कंदार और कंदार पटकी उम्दत कशान गया माता अल्लाह रब्बुल इज्जत हजरत दोस्त मोहम्मद कंदारी रहमतुल्लाह अलैह को कब्र के बांधे तो मुराकबा की दा खबर ढेर ज्यादा वाज़ेह हकला कि हजरत वही कि जमान वही द टूल अफगानिस्तान ख्याल साता द टूल अफगानिस्तान ख्याल साता और वाकई मजनून लिखा द लैला कुसी दस्को ख्याल साथी और आँख बुलाई वही तो कुसू के गिरदे दले दा बंदा बद कुल मशाइख व कुल और द कुरुनो
او د هغوی د لویو وړو د امیانو د بزرګانو او د نارینه او د زنانو خیال نه ساتي دا به ډېر بد کوي ډېره بې وفایي ده څه چې ملاویږي په محبت ملاویږي څه چې ملاویږي په ادب ملاویږي نسبت هم په ادب ملاویږي په وظایفو نه ملاویږي یوازې اورنګزیب عالمګیر رحمت الله علیه ته چې وبات ویلې او هغه خپل پټکی رسته کړو نو نور کله بیا عموما داسې کوي چې پټکی به داسې رامخکې په خپله به یې په سر کړو او دا یوه ډېره عجیبه خبره وه چې بادشاه ته خو څوک پټکی نه شي په سر ولی دا یو خبره د سلوک واورئ خپل شیخ لا استاد لا مشر لا څه شی ورکوئ خو په سره ویې ورته ما په سره ویې ورته ما ولې کوي ورله هغه په سره په خپله باندې خو دا به هغه ډېره زیاته بېادبي ښکارېده چې یو نوکر راوپاسي او هغه یا خپل بادشاه ته یا وزیر ته یا ګورنر او مشر ته هغه ټوپی په سر کړي یا ورته پتکې په سر کړي اورنګزیب عالمګیر وایي که زه دلته نه وم خدای داسې لکه نور کله یې نه دي کړي نو دی به ما ته پتکې څنګ په سره یو بله دا چې دی به ځان عاجز ګڼي نو یو عجیبه کار وکړو هغه پتکې راواغېستو د اوږې په ځای باندې په هغه یو کټ کې کېښودو او ستولیه یې راواغېسته ځان یې نوزګاره کړو ځان یې نوزګاره کړو درنګ په درنګ وایي چې بابا ټیم ډېر لږ دی موږ ته وي او که نه چې صاحب تاسو نن ناوخته کړو ویه لکه شا به ما زر دا پتکې راواخله وي ها صاحب وایې کړئ وی زه نه مزګار زرې راته په سر کوي صاحب دا ډېره بده ده وی سړی په سر یې که راته ته څه کوې څه نه کوې ما ته صرف پټکی په سر کا وی پټکی درته په سر هم خو چا درته ویلی دي وی دا خو راته هغه بزرګ ویلي دي دې باندې دې الله رحم وکړي دا خبره یې ولې کوله وی ما نه پرېښودو وی دې پټکي کې څه کمال دی اورنګزیب عالمګیر ورته وی وی صاحبه د هغه په دعا الله تخ ورکوي زما په دعا الله تاج ورکوي دا پټکی خو ما ساتلی ما چې زه کار شو کې اهل پیدا شو خو نن را باندې ته ضرور شوې ها دا مې درته ستا دا پټکی په سر نه کې دا مې درته د دلي او د هندوستان د تاج هغه تاج پوشي وکړه